سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ته راغلی په سر کې په مخړې د ورځې د مهمو خبرونو سره ټکو ته ولسمشری ماڼۍ د بریالیو کاندیدانو غوښتنلیک ستر محکمې ته استولی دی ایصف وایي چې د طالبانو قمندانان په پاکستان کې ژوند کوي او بیرق کې د څو چاودنو له امله اته کسان ووژل شوي دي. فرزاد لامیم او اوس هم ستاسو پام راړوم بشپړ خبرونو ته. په پارلماني چارو کې د دولت وزیر تر راتلونکو دوه ورځو پورې د پارلمان د پرانیستلو لپاره د ولسمشر حامد کرزي له هوکړې خبر ورکوي. نوموړی وایي دا چې د ولسمشر لخوا ځانګړې محکمه به له منځه ولاړه شي او که نه د نن ورځې تر پایه پورې به ستره محکمه پرېکړه وکړي. اخوا یو شمیر بریالي شوي کاندیدان وایي چې د پارلمان د پرانیستنې په اړه له ولسمشر حامد کرزي سره ټولې ستونزې حل شوي دي او هغوی منلی چې جرمي دوسیې به د افغانستان د قوانینو له مخې څیړل کیږي. په داسې حال کې چې په دې وروستیو کې د پارلمان په پرانیستو کې ځنډ اندېښنې زیاتې کړې. په پارلماني چارو کې د دولت وزیر له تلونیو سره په یوې ځانګړې مرکه کې ویلي ولسمشر حامد کرزي هوکړه کړې چې نوی پارلمان به د همدې اونۍ په چهارشنبې ورځ پرانیزي. توافق کې بین رئیس جمهور و نماینده های منتخب انتخابات ولسي جرګه صورت گرفته بود، کتبا خدمت رئیس جمهور تقدیم کردیم که ایشان برای ستر محکمه ارسال نمودند تا اینکه چون در قسمت و تعویق افتادن انتخابات پیشنهاد از ستر محکمه و هدایت از جانب جلالت مأمور رئیس جمهور در زمینه موجود بود، در این زمینه دوباره ای را به ستر محکمه محول نمودند که احتمالا جواب ستر محکمه تا ساعتهای بعد از ظهر به دفتر رئیس جمهور مواصلت کنه که در روشنایی از او امشب اعلامیه از طرف دفتر رئیس جمهور و نشر خواهد. په پارلمانی چارو کې د دولت وزیر وایي د مشران جرګې یو شمېر غړي هم انتصاب سوي او دغه استازي به د ولسي جرګې د پرانیستو په ورځ وپېژندل سي. بل خوا د ولسي جرګې لپاره یو شمېر بریالي کاندیدان وایي ولسمشر کرزي د ملګرو ملتونو سازمان په منځګړیتوب د پارلمان د پرانیستلو سره هوکړه کړې ده او اوس د ولسي جرګې د پرانیستلو په اړه د بریالیو کاندیدانو او ولسمشر کرزي ترمنځ ټولې لانجې هوارې سوې دي. مشکل بین وکلا و ریاست جمهوری حل شد و با میانجیگری سازمان ملل متحد نمایندیش و انشاءالله روز چهارشنبه امیدوار هستیم که شاهد افتتاح پارلمان باشیم. دیگه کوتاه و مختصر قضیه مشکلی ظاهرا وجود نداره. دغه بریالي کاندیدان د ټاکنو د ځانګړې محکمې د لغوه کېدو په اړه پر خپلې پخوانۍ پرېکړې ټینګار کوي او د دې محکمې اوسېدل ناقانونه بولي. با سر محکمه ویژه بسیار شما تاکید میکنه ما نپذیرفتیم نپذیرفتیم نپذیرفتیم. هزار دفعه خو هر وکیل گفته 1349 وکیل که ما محکمه خاص و خلاف قانون میدانیم، فیصله شب خلاف قانون میدانیم، طرف تایید ما نیست. دغه څرګندونی په داسې حال کې کېږي چې شایي ولسمشر کرزی د پارلمان په پرانیستونکو غونډه کې ګډون ونه کړي او وینزویلا ته سفر وکړي. د بریالیو کاندیدانو او جمهوری ریاست ترمنځ تاوتریخوالی وروسته له هغه زیات سو چې ولسمشر حامد کرزی د ټاکنو د ځانګړې محکمې په غوښتنه د پارلمان پرانیستل د کب میاشتې تر لومړۍ نیټې پورې وځنډاوه. خو د ولسمشر له دې پرېکړې وروسته بریالیو کاندیدانو په یوې غونډه کې پرېکړه وکړه چې پارلمان به د روانې اونۍ په یکشنبې ورځې پرانیزي، خو وروسته یې له ولسمشر کرزي سره په یوې غونډه کې هوکړه وکړه چې پارلمان به د روانې اونۍ په چهارشنبې ورځ پرانیزي. اخوا ولسمشر حامد کرزي د بریالي شویو کاندیدانو لیک د څېړنې او د نظر د اخیستلو لپاره محکمې ته لیږل شوی دی. په هغه لیک کې چې د ولسمشرۍ ماڼۍ لخوا رسنیو ته لیږل شوي دي راغلي دي چې د هغې هوکړې له مخې چې د بریالیو کاندیدانو او ولسمشر حامد کرزي ترمنځ د سلواغې په دوهمه نیټه شوې ده د روانې اونۍ په چهارشنبې ورځ به ولسمشر حامد کرزی نوی پارلمان پرانیزي. په دې لیک کې راغلي دي چې ټاکنیزې جرمي مسلې به د افغانستان د اساسي قانون د ټاکنو او نور قوانینو پر اساس د پارلماني مسؤلیت په پام کې نیولو سره وڅېړل شي. طالبانو قمندان له ګاونډیو هیوادونو په ځانګړي ډول د پاکستان
څخه افغانستان کې جګړه رهبری کوي. ایساف د دې خبرې په تایید سره وایي چې د قومندان په خو کورونو کې د خپلو کورنیو سره ژوند کوي، خو جنګیالي په افغانستان کې په جګړې بوخت کړي دي. په ایساف ویان ټینګار کوي چې په دغو هیوادونو کې د طالبانو مالي سرچینې باید له منځه وړل شي. د هیواد په ځینو سیمو په تېره بیا هغو ولایتونو کې چې ناامنه دي، له ماښامه تر سهاره ګرځنده ټلیفونونه کار نه کوي. په داسې حال کې چې د ټلیفوني خدمتونو د بندېدو د لامل په اړه بېلابېل نظرونه له هغې جملې مخابراتي شرکتونو ته د دولت د مخالفو وسلوالو ګواښونه مطرح شوي، خو اوس خپلو کسانو ته د طالب قومندانو د فرمان د ورکولو موضوع هم مطرح کیږي چې ویل کیږي په ګاونډي هیوادونو کې له خپلو کورنیو سره اوسیږي او له هغه ځایه په افغانستان کې د جګړې مشري کوي. دا یو نازوان مردانه عمل دی چې دوی کوي، یعنی په خپل په امن او اسری کورنو کې ژوند کوي او له هغه ځای د ټلیفون نلاري تر خپل لاس لاندې کسانو سره اړیکې نیسي. له دې وړاندې په پاکستان کې یو شمېر کړي له طالبانو په ملاتړ تورن شوي وي. ایساف هم چې له دې وړاندې په افغانستان کې د ایرانیو وسلو د ترلاسه کولو خبره کړې وه، د ایران او افغانستان په پوله شکمن فعالیتونه تاییدوي. ځینې مسایل د ایران او افغانستان په پوله شته، لکه د نشه یي توکو قاچاق او نور ناقانونه کارونه. له دې سره سره ایساف له پولو بهر د طالبانو د اډو او مالي سرچینو د په نښه کولو لپاره د افغانستان او ګاونډیو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا پر اړتیا ټینګار کوي. د ناتو له نظره موږ د افغانستان او ایران ترمنځ د مثبتو همکاریو غوښتونکي یو، او د ایران له دولت غواړو چې هڅې وکړي په دې لاره کې اغیزمن او دوامدار رول ولري. ډیره مهمه ده چې دغه موضوع له سیمه ییز اړخه وڅېړل شي، ځکه چې دغه هیوادونه د افغانستان ګاونډي دي. موږ باید په دې اړه له دواړو هیوادونو سره خبرې ولرو او له ډیپلوماتیکو لارو له هغوی سره جوړجاړي ته ورسیږو. له بل پلوه ایساف له ترهګرۍ او له نشه یي توکو سره د مبارزې په کار کې د همکارۍ لپاره د روسیې د چمتووالي هرکلی کوي، او همداراز د افغان پوځیانو په سنبالولو او روزلو کې د دغه هیواد شتون اړین ګڼي. ډېرې چورلکې چې افغان پیلوټان ورسره بلد دي په روسیه کې جوړې شوي، او روسیه باید د افغان پوځیانو په سنبالولو او روزلو کې ونډه واخلي. د روسیې لخوا د دې بهیر پلي کېدل یو مثبت او اغیزمن ګام دی. په دې لاره کې کومه ستونزه نشته. دغه څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې روان میلادي کال په افغانستان کې د جګړې لپاره برخلیک جوړوونکی اټکل شوی دی، لکه څنګه چې له همدې اوس څخه په ناامنو سیمو کې د افغان او بهرني ځواکونو عملیات زیات شوي، چې د ایساف وینا په تېره یوه میاشت کې دغو عملیاتو له امله کابوس سل طالب قومندان نیول شوي او همداراز د وسلو زیرمې هم ترلاسه شوي دي. یوې جاسوسي شبکې د معلوماتو د لاسته راوړلو او د ولسمشر حامد کرزي او د هغه د ورور احمد ولي کرزي د بدنامه کولو لپاره هڅې کړې ده. د نیویارک ټایمز د رپورټ له مخې دغه شبکه چې کابو دوه لسیزې مخکې د امریکا د متحده ایالتونو له استخباراتي سازمان څخه جلا شوې ده، له دوو کلونو راهیسې د افغانستان او پاکستان په غرنیو سیمو او دښتو کې فعالیت کوي. د دې رپورټ له مخې دا نیکلري چې کابو شل کاله مخکې له سی آی ای جلا شوی تر اوسه هم د یوې جاسوسي شبکې مشري کوي. په دې رپورټ کې راغلي چې د کلریش همکاران وایي نوموړی هڅه کوله چې د ولسمشر کرزي ورور احمد ولي کرزی په افغانستان کې بې اعتباره کړي، او یوه ډله یې هم د ولسمشر کرزي د جاسوسۍ لپاره وټاکله، تر څو دغه ډله هغه څه چې په نوموړي رپورټ کې راغلي په هیروینو د ولسمشر کرزي د روږدو کېدو په اړه شواهد ترلاسه کړي. له بلې خوا د ولسمشر کرزي ورور احمد ولي کرزی د خپلې کورنۍ د بې اعتباره کولو لپاره هر ډول هڅې سیاسي ګڼي. که څه هم د دې رپورټ له مخې کلریج د امریکا پوځي چارواکو ته ناسم معلومات لیږلي دي، خو په ځینو موردونو کې د نوموړي معلومات مستند هم وو. په دې رپورټ کې ویل شوي له هغې وروسته چې امریکا په پوځي برخو کې خپلې مرستې کمې کړې، کلریج د طالب مشرانو او د ولسمشر کرزي د کورنۍ د رازونو په اړه د خپلو جاسوسي فعالیتونو د پرمخ بیولو لپاره له خپلو یو شمېر همنظره کسانو سره یو ځای شو. غلط به ثبوت سب کدام ثبوت نیست، این دفعه کلش مسائل سیاسی بوده.
د دې رپورت لمخې کلریج اته او یکلن دی او په سیاي کې د هغه یو پخوانی همکار چارلز الن نوموړی ته په افغانستان او پاکستان کې د جاسوسي فعالیتونو له امله خبرداری ورکړی دی او ویلي دی چې د هیواد په جنگي برخو کې جاسوسي فعالیتونه به دواړه هیوادونه له خطر سره مخامخ کړي. نور خبرونه حمله رخلل شي به وروسته وړاندې کیږي. ملتیا مو وکړئ.